خدای ته مخ که ما ته شا که پښتانه مو را جلا که موږ په یو خور د یو خورې پیدا یو خو په منځ باندې جلا یو که لوی کور افغانستان دی او که هغه پاکستان دی موږ په یو خوره پراته یو د یو خورې پښتانه یو فاسق خانه خرابه اوس د سنډه پنجابه کله چې ستا سترګو کې ننګ وینم کله چې ستا سترګو کې ننګ وینم له هغې وروسته ځان ته غم وینم بعضې معیار بعضې توهین د ادب شاعران ډېر دي خو شعر کم وینم بعضې معیار بعضې توهین د ادب شاعران ډېر دي خو شعر کم وینم د چا په سترګو کې ازغی د ګلاب د چا په سترګو کې ازغی د ګلاب د چا په سترګو کې مرهم وینم او قسم په خدای روح مې خوشحاله شي پرې انبر صاحب قسم په خدای روح مې خوشحاله شي پرې چې د افغان لاس کې قلم وینم قسم په خدای قسم په خدای روح مې خوشحاله شي پرې چې د افغان لاس کې قلم وینم یا مې ژوندون ته د پی ټکی ږدم یا دې د نورو په رقم وینم یا مې ژوندون ته د پی ټکی ږدم یا دې د نورو په رقم وینم چې د الفت په نوم هېڅ نه پېژني چې د الفت په نوم هېڅ نه پېژني زه مبارکزی یې داسې چم وینم زه یم سر تر پایه له اشنا نظار کاشکې چې اشنا هم ویله ما نظار زه یم سر تر پایه له اشنا نظار کاشکې چې اشنا هم ویله ما نظار یو وار مې درخواست د زړګي ومنه راشه زندګي مې هم له تا نظار یو وار مې درخواست د زړګي ومنه راشه زندګي مې هم له تا نظار ودرېږه په یو غاړه کې مدرومه اصل دانې زنځیره د خندا نظار ودرېږه په یو غاړه کې مدرومه اصل دانې زنځیره د خندا نظار مننه ودرېږه په یو غاړه کې مدرومه اصل دانې زنځیره د خندا نظار څومره معتبره چې کابل یې دومره پنجابیان د له هوا نظار مننه څومره معتبره چې کابل یې دومره پنجابیان د له هوا نظار ځان به مې د بولې په شان غړې کړم چاپ تا بچنې چې کړم د بورا نظار او هر نفر مې زړه کې ځان ته ځای لري سر مې مارکزی له افغان نظار نظم ویم داسې دا محفل د واده ده په کارو چې د واده لپاره مې یو څه خو دا شعر داسې ده چې هغه بعضې د شعر د الهام او ریاضت سره ډېر جنجال وي بعضې وایي ریاضت ده بعضې وایي الهام ده نو چې الهام نه وي رښتیا شعر نه لیکل کېږي د واده به یو طرف ته پرېږدو موږ به خپل مشاعرې ته راشو نظم وایم چې زړه مې ډک دی یک تنها یم زړه مې ډک دی یک تنها یم له مودو نه په ژړا یم شم د هر اړخه ستړی د وجدان یم پوروړی نور مې زړه کې نه ځایږي ته باور وکړه چودېږي نه مې څه نه دې څه یم نه زه ستا په شان بې زړه یم خدای ته مخ که ما ته شا که پښتانه مو را جلا که موږ په یو د یو خورې پیدا یو خو په منځ باندې جلا یو که لوی کور افغانستان دی او که هغه پاکستان دی موږ په یو خوره پراته یو د یو خورې پښتانه یې فاسق خانه خرابه اوس د سنډه په پنجابه فاسق خانه خراب اوس د سنډه پنجاب نن چې مونږ ورخطا یو ستا د لاسه په ژړا یو نن چې مونږ ورخطا یو ستا د لاسه په ژړا یو زه په یو ورځ پیدا یم او په بله ورځ فنا یم خو له تا نه ګیلمن یم په زړګي باندې خوږمن یم ستا د لاسه مونږ بیرې د کفارو د غلبېلو یوه ورځ به درته ښایم ښه په جاره درته وایم بیا به ته هم شه حیرانه تل به ګرځې سرګردانه ډېره نه لږه موده کې په همدغه زمانه کې تر ټکه به درځم خپله خاوره خپلوم ډېره نه لږه موده کې په همدغه زمانه کې تر ټکه به درځم خپله خاوره خپلوم د چا قوم چې د افغان وي نو بیا چېرته پریشان وي پښتونه نور بیدار شه هله پاسه لاس به کار شه که موږ خپلو کې یو ځای شو جوړ پنجاب ته وازغی شو خپله خاوره به جدا کړو بیا به پل په بسم الله کو دا مو وینه دا مو تنګ دی دغه خاوره مو کفن دی زه به مړ یا به ژوندی یم په یو خاوره اوس پردی یم بارکزی او وارخطا یم دروغ نه دی په رښتیا یم دا مې زړه کې لوی ارمان دی زما نه د هر افغان دی دا مې زړه کې لوی ارمان دی زما نه د هر افغان دی زه او دا به زمانه وي زما په خوله به دا ناره وي لر او بر مو یو افغان دی دغه لوی افغانستان دی لر او بر مو یو افغان دی دغه لوی افغانستان دی ډېر زیات مننه